انتخابات یو ګټون کې لري او هغه انتخاباتو کې بيسون معلومه وي انتخابات شوی دی ولس د خپل واس مطابق پای کې برخه اخیسته ده او بحران ته هیڅ خلنه نزي انتخاباتو کمیسون هم غوښتنه ده چې نتیجه اعلان کړي او دغه کاندیدان هم غوښتنه ده چې دوی چې بحران شوی دی دوی د خپل ناکامي ومني. نو کمیسون ولې پایل نه اعلانوي؟ ستاسو په نظر تر سیاسي فشار لاندې دی یا د انتخاباتي ډلو په ځانګړي ډول د ثبات او پالنې د انتخاباتي ډلې لویرې دا نتایج نه اعلان؟ زه د کمیسون برخه نه یم، خو دونه صرف ویلی شم چې اتمن کمیسون څه مصلحتونه به په نظر کې نیسي. ډېر باید موږ منفي طرف ته لاړ نه شو، خو دا باید ورته واضح کمیسون ته چې دوی څو ځله خپل طرزالعمل او خپل لایحه د خپلو لاندې کړې ده او نور د تخطي باید ونکړي. څومره چې زر کېدلی شي دوی باید خپل مسؤلیتونه ادا کړي. دا چې د چا د فشار لاندې دي چا د فشار لاندې نه دي زه کوم سند نه لرم، خو دوی دغه ده دوی کوم بحث چې کله مطبوعاتو ته راوځي نو دوی وایي چې موږ د چا د فشار لاندې نه یو. البته موږ د مشرانو جرګې د ادرس نه د تخنیني ارګان د یو اتاق په صفت چې د نظارت حق لرو د ټولو اداراتو په دوی غږ کوو چې نور موږ او سناتوران حوصله نه لرو، نتیجه اعلان کړي او نتیجه ولس ته وښایي او ولس دې په خپل راتلونکي ولسمشر خبر شي چې څوک ده. باقي حالات به الله تعالی او د ملت سموي. ځینې د ګډ حکومت وړاندیزونه کوي، تاسو یې منئ؟ 2014 کال په صرف یو ګډ حکومت جوړ شي. شخصا د یو افغان په صفت د مشرانو جرګې د رئیس په صفت زه د مشترک حکومت یا د وحدت ملي حکومت په نوم باندې نور د داسې یو حکومت چې نوم یې دغه شیو شی طرفدار نه یم. د اساسي قانون بالکل مغایر شی ده. تیر ځل عام دی او مجبوریت په اساس په دې ملت ومنل شو. موږ 15 کاله په دغه نوم چې وحدت ملي د یو غیر قانوني حکومت درلود. راځو د سولې مسلې ته. ویل کیږي چې امریکا له طالبانو سره په دوحه کې یو ځل بیا غیر رسمي مذاکرات پیل کړي دي. استاسو معلومات په دې اړه څه دي په جریان کې؟ سوله او امن د طالبو د امریکا په ناسته نه راځي. سوله او امن به هغه وخت کې راځي چې افغانان او د افغانستان د حکومت استازي او طالبان سره کښېني او زموږ د نړیوالو ټولنې همکاران چې موږ سره د امریکا په شمول نور همکاران دي دوی د نظارت لاندې یو داسې یو بحث شروع شي چې واقعا د دې ولس په دردونو او تکلیفونو او مشکلاتو باندې بحث وشي. امریکایانو کوم بحث دی اوس د پردې تر شا شروع کړی. موږ په هغه اتو زه خپله شخصاً په هغه اته بخش مذاکراتو هم نه یم آګاه چې دوی سره څه ویلي دي. همدومره آګاه کېږم چې مطبوعاتو کې اورېدل کېږي او اوس یې چې کوم بحث کړی بحث ته د خیر په نظر ګورو. خدای دې وکړي چې دا یو تاداوي د افغانستان او د حکومت او د طالبانو د مذاکراتو دپاره او نهایت کې چې تر څو د افغانستان حکومت د افغانستان د ولس خل استازي نخبگان د خلکو سره د طالبانو سره خپل د مذاکرې میستنی راغلی او خپل مخامخ یو بل تخپل شروع ته او خپل هغه راتلونکي د پاره چې څه سره اشتیکی او د مینې او محبت لري تزي او سوله کولای شي د سره خپل نه بحث کړي. فکر نه کوم چې بیرونیان په تحمیلي شکل باندې په یو بل ومنو. دا د مثال په توګه اټس لري نزو خو طالبان په زور وستل شو دلته که سوله هم په زور راشي د سولې په نوم باندې په زور دلته په دې حکومت او دې خلکو باندې چې هغه پولیسواکي باور لري داسې یو شی په تحمیل شي بیا هم دلته مشکلات پیدا کیږي او د دې مشکلاتو د مخنیوي لپاره باید ډېر عمیق فکر ولرو. چې فکر کوي مسلم یار صاحب چې روانې هڅې په زور د سولې راوستل دي ته چېرته د افغانستان حکومت او د افغانستان ولس په شریک نه شي او طالبان او امریکا سره معامله وکړي نو دا یا په زور منل دي او یا جفا ده.